هجران جهان پر ما تورتم کړ، له ښایسته مخه دې پورته کړل شالونه. هر کله راشي د یار غمه، هر کله راشي د یار غمه، که مې سل نور وي تا به پاس په تندې ږدمه. هلک دې ولې په ژړا کړ، تر دربچې دې ورښکاره کړل شنه خالونه. هلک مین شو رنګ یې زیړ شو، مور یې زیړی ورپرې کوي چې جوړ به شي نه. هېڅ مناسب در سره نه دي، هېڅ مناسب در سره نه دي، چې په ویدو مې په خولګۍ وهې لاسونه. هېڅ مناسب در سره نه دي، چې خوږ اشنا دې بېنوا له درزینه. همیش مې ته په زړه کې ګرځې، فکر دې زه له بله فکره وویستمه. هلک مین دی رنګ یې زیړ دی، نه د شپې خوب که نه د ورځې روزګارونه. همزولو ننګ راسره وکړئ، د غره څوکې ته خېژم ښکلی یار راکوزومه. یا به دنیا کې سم ژوندون کړم، یا به دنیا کې سم ژوندون کړم، یا به د مړو په څنګ کې خاورو لاندې شمه. یا په جهان کې وفا نشته، یا بې وفا جانان زما په برخه شونه. یاره په تشه خندا خوښ شوې، که مې خوله درکړه لیونۍ به شې مینه. یو څو مصرۍ په وینو سرې دي، چې عاشقان ورباندې غم غلطوینه. یو ځل یې ته مې خبر واخله، بیا که پیغام د مرګ راځي خوشحاله یمه. یو خو مې زړه په غم غلبیل دی، بل مې قسمت په خوب بیده دی نه پاسینه. یو زخم نه دی چې به جوړ شي، یو زخم نه دی چې به جوړ شي، هزار زخمونه مې په زړه دي وبه مرمه. یو کال به نور هم مسافر شم، چې ستا د حسن دوران تیر شي را به شمه. یو مې بینا سترګې ړندې شوې، بل مې اشنا د غم په ډنډ کې غورځوینه. یو مې د کلي تهمت واخیست، بل مې جانان رانه لاس واخیست راځینه. هر څه چې تیر شي هغه هیر شي، کله هیریږي د اشنا بد پیغورونه. هسې ناڅاپه مې په زړه شوې، داسې ناڅاپه دې خدای راوله مینه. هر ناپسنده به دې یوسم، په یارانه کې دې شریک نه قبلومه. هره ګړۍ راباندې غم دی، جانانه راشه چې یودم بې غمه شمه. هغه دې هېر که دې په یاد دي، چې د کړکۍ شمال په دواړو لګېدنه. هغه ساعت به کله راشي، چې د جانان سره مې وشي دیدنونه. هغه ملا به هم ارمان کړي، هغه ملا به هم ارمان کړي، چې زما یار ورته کتاب غوړوینه. هلته به زما په قدر پوه شي، چې سور پالنګ درته یوازې پاتې شي نه. هلته به حال زما معلوم شي، چې مې له قبره وټوکېږي سره ګلونه. هلکه ستا د زړه دپاره تلې مې سوځي، په غرمو ولاړه یمه. همزولو یار د چا مړ مه کړئ، همزولو یار د زړګي ولې پرې کوینه. یا به زما بدې طالع وي، یا به د ټولو معشوقو دغه حال وینه. یا به مې دا یاري یاري شي، یا به مې سر د غرغرې شمال وهینه. یا به مې ستا وصال نصیب شي، یا به مې سر په سر د دال ټالۍ وهینه.